السلام علیکم. نن یو څو خاص خبرې دي. حکومت د فلسطین په نوم باندې یو کانفرنس راغوښتی او ډېر خلکو له دعوت ورکړی و. کانفرنس در اصل د فلسطین په حق کې نه و، دا کانفرنس د مولانا صاحب د قابو کولو دپاره او زه تاسو ته یو انټرنیشنل ماهره چې دا ملیحه لودي کم چې زمونږ په یو ان کې مستقل مندوب وه، د هغې یو ټویټ درته وایم نو تاسو ته پته ولګي چې د دې کانفرنس څه اهمیت او د دې سره یې څومره مذاق کړی. هغه په خپل ټویټ کې وایي چې دا کانفرنس صرف د پیټیز او د خوراک دپاره و، ځکه چې د کانفرنس دوران د چمچ او د کانټو دومره تیز اواز راتلو کو یو ګنټې دغه خوراک ته صبر کړی وي نو ډېره به ښه وه، د دې ډېر خراب تاثر لاړو. بیا عبدالمالک مشهور صحافي دی، هغه وایي چې کانفرنس صرف د مولانا د قابو کولو او د ملاقات دپاره و، د فلسطین پکې صرف خبرې وي. نو دغه دوه خبرې دي ځکه چې تاسو ته یاد شي تیر کال چې کله د پی اس ال میچونه و نو دا حکومت او د فلسطین جنډه چې به چا ګراوند ته راوستا نو هغه خلک به پولیس گرفتارول او مشتاق سینیټر مشتاق چې دی هغه چې کله هم د فلسطین دپاره په اسلام آباد کې مظاهره کړې دی په حق دپاره نو هغوی گرفتار کړي، په هغوی اوس هم جعلي اف آی آر د هغه باندې په ښځې او په زوی باندې دی. نو دوی ته ولې د فلسطین دومره مینه رایاده شوه؟ خو دا صرف د مولانا صاحب حمایت حاصلولو دپاره و، دغه بهانه د فلسطین کانفرنس وکړه. دویمه خبره دا چې صدر عارف الوي زوړ چې دی هغه یو چیلنج ورکړی دی چې وزیر اعظم شهباز شریف او آصف علي زرداري دي یو پیره هم د اسرائیل مذمت وکړي او نوم دیوالي نو زه به ورله انعام ورکړم. نو دا ټول د دې کانفرنس مقصد ومه چې تاسو پې پوهه کړمه. مولانا صاحب باره کې بیا د دې کانفرنس نه پس په میډیا خبرونه وچلول چې د مولانا او د حکومت ډیل وشو او مولانا آئینی ترمیم ته رضا شو. دا نیوز یو چلول نو تاسو اندازه وکړئ چې دا بریکینګ نیوز نه چلیدل چې په فلسطین په باندې مونږ یو ځای موقف جوړ کو، خو دا خبرونه بریکینګ نیوز چلیدل چې مولانا د آئینی ترمیم دپاره د حکومت سره مرګستیا ته تیار شو. دویمه یو اهم خبره دا ده چې دې وخت کې تاسو ته پته ده چې کله د دوو ملکونو تعلقات خراب شي نو اکثر هلته خپله سفارتخانه بنده کي. فرض که زمونږ د دوبۍ سره تعلقات خراب شي یا د ایران سره نو مونږ ایران کې خپله سفارتخانه بند کړو نو هر څه تعلق ختم شي. دغه چل دې وخت کې وفاق د خیبر پښتونخوا سره وکړو چې د کی پی هاوس سیل کو. نو مطلب دا دی چې هغوی غواړي چې د کی پی هاوس په وفاق کې څه حیثیت نشته د خیبر پښتونخوا. دویمه خبره دا ده چې دا سینټ چیرمن د صدر او د وزیر د سینټ چیرمن او د صدر دا څومره انتخاب چې شوی دی نو دې وخت کې د سینټ نمایندګي کې د خیبر پښتونخوا نشته ځکه چې د مخصوص نشستونو فیصله نه ده شوې او د سینټ کې د خیبر پښتونخوا ممبران نه دي منتخب شوي. نو دوه خبرې دي، یو په سینټ کې د خیبر پښتونخوا نمایندګي دی وخت کې نشته، دویمه کی پی هاوس یې سیل کړی دی. نو وفاق څه غواړي چې پښتانه دي بس ځان له خپل کار وکړي، دا ډېر خطرناک دی. نن محمد علي دوراني پریس کانفرنس وکړو چې تاسو اټک ته ریډ لاین جوړوئ او دا وفاق ته نقصان رسوي. نو دا ډېر یو خطرناک خبره ومه چې تاسو ته ووایم. دریم خبر دا دی چې د بلوچیانو آواز چې دی وخت کې دی کم چې هلته کې سرداریان او د اسټیبلیشمنټ ټټوان لیډران ټول بېروزګاره کړي دي. ډاکټر مارنګ بلوچ چې د خپل بلوچستان د حقوق او د میسنګ پرسن دپاره یو عالمي لیډره ته جوړه شوې او د ټایمز میګزین په 100 با اثر خواتین ښځو کې د هغې نوم راغلی دی. هغه نن امریکې ته تله او په ایرپورټ یې هغه روکاو کړه. هغه مختلف انساني حقوق تنظیمونه راغواړي چې خپل مسله ووایه، موږ سره د هغې باره کې خبره کوي. نو هغې نن پرې نه ښوده او په ایرپورټ یې روکاو کړه.
بل یو خبر دا څومره چې سیاسي اف آی آر کیږي چې په یو اف آی آر ته پورمن جلسې لذي یا چغه وي او پتا باندې دهشتګردي او د توړ پوړ او د اقدام قتل او د پولیس وردی شلول او وسله لهراول او بارود مواد برآمد کېده دا دومره اف آی آر جعلي درج کیږي خو زموږ بدقسمتي دا ده چې عدلیه ډېر په دباو کې ده د طاقتورو خلکو نه مجبوره ده نو هغوی هم په دې جعلي اف آی آرو کې څه نشي کولی خو نن په اسلام آباد کې یو ډېر عجیبه کار وشو د اسلام آباد کې یو مزدورو حیدر علي نومې دی د باجوړ هغه هم پکې په دې ډي چوک په احتجاج کې پولیس گرفتار کړی او په هغه اف آی آر لیکلي چې د سره لینده وه او د په کاڼي باندې په کاڼو په لیندې باندې پولیس باندې ګزارونه کول نو جج چې ورته وکته په یو لاس معذور نو جج ورته وی چې د خو یو لاس هم نشته معذور دی نو د په یو لاس لینده څنګه ډکول او ګزارې کو نو هغه اف آی آر خارج کو هغه غریبي پرېښودو دا ټول دغسې د مذاق اف آی آر دي او چې تاسو یې بل پکې یو اهم ډیولپمنټ دا وشو چې کوم آئینی ترمیمونه کیږي ابا د شنګای تاون تنظیم نه پس کیږي او څلورمه خبره دا ده چې قاضي اوس ماضي شو قاضي فایزي سا د عدلیه د تاریخ د دور چې و دا سیاترین دور د انساني حقوق حواله سره د خلکو د ازادۍ سره د آئین او د قانون په عمله سره د قاضي صاحب دور ډېر بدترین دور په ختمېدو باندې دی او ان شاء الله چې منصور علي شاه به نوی چیف جسټس او قاضي د پاره د الوداعي پارټیانو تیاری کیږي نو دا د قوم د پاره یو خوشخبری ده چې کم د انصاف قتل کو کم د آئین او قانون پامالي کوله صرف د خپل ایکسټنشن د پاره او د فراډ الیکشن بچ کولو د پاره چې پای کې دا حصدار دی او پارټي ده د لندن پلان کې دیم شاملو نو دغه وجه نه خلک ډیر تنګو او د خلکو د نفرت اظهار په بیکرو باندې کو هغه لفظ نه وایم چې کم د بیکری والا ویلو خو ډونر ډیر مشهور شو نو قاضي روان دی هغه له ایکسټنشن هم نه ملاویږي او اب د آئینی عدالت جج هم نه نو دا یو څو خبرې وي ما چې تاسو سره شیر کم ویډیو کوم خوښه شوه کمنټ پیو کې لایک کې شیر کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته